د اروپای اتحاد د بهرنۍ پالیسۍ رئیس فدریکا موګیرینی په بروکسل کې د بهرنیو چارو د وزیرانو عادي مجلس ته له ورتلو نه مخکې وویل چې اروپایي اتحاد پر شمالي کوریا سخت بندیزونه لګولی دي. موږ مستقل اقدامات لرو. موږ ټول اقدامات، تدابیر او بندیزونه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د پریکړې لیک په چوکاټ کې لرو. دا هغه هیواد دی چې موږ پرې په نړیواله کچه تر ټولو سخت بندیزونه لګولی دي، خو موږ د سیاسي اړیکو لپاره هم لارې چارې خلاصې پرېښې دي. موږ په بشپړه توګه دې ته ژمن یو چې د شمالي کوریا رژیم د حل لاره وویني او پر رژیم فشار ته ادامه ورکړو. زمونږ په نظر غوره لار دا ده چې پر چین هم فشار واچول شي او په دې لاره کې یو څه پرمختګ لیدل کېږي، خو څرګنده ده چې نور کار لا هم پکار دی. فدریکا موګیرینی وویل چې د اروپایي ټولنې وغړي هیوادونه په شمالي کوریا کې سفارتونه لري. زمونږ دریځ څرګند دی. موږ د جنوبي کوریا د هیواد پر مشرتابه او د هغوی لخوا نه د دې بهیر پر مالکیت باندې باور لرو. موږ د خپلو ټولو نړیوالو متحدینو او ملګرو هیوادونو سره نږدې اړیکې ساتو چې خپل پیغامونه په ښه توګه هماهنګ کړو. له بل پلوه د جنوبي کوریا د دفاع وزارت مرستیال سوچو سوک نن د دوشنبې په ورځ د دواړو کوریاګانو ترمنځ د تشنش د کموالی په خاطر د دواړو هیوادونو د نظامیانو ترمنځ د خبرو مسله راپورته کړله. هغه دغه وړاندیز په پلازمینه سیول کې وکړ. د جنوبي کوریا د دفاع وزارت د دواړو هیوادونو د نظامیانو ترمنځ د جولای په 20مې نیټې د پان مونجوم په سیمه کې د خبرو وړاندیز کوي چې ټول غیر دوستانه اقدامات د نظامی کرخې په اوږدو کې پای ته ورسیږي. د دفاع وزارت مرستیال زیاته کړله چې دوی له شمالي کوریا نه د مثبت ځواب تمه کوي. په همدې تړاو د جنوبي کوریا د سره صلیب ادارې هم له شمالي کوریا سره د اگست په اوله د خبرو وړاندیز کړی دی. دغه وړاندیز د جلا شوو کورنیو د بیرته یو ځای کولو کار تنظیموي. وروستی ځل د جلا شوو کورنیو د بیا یو ځای کیدلو لپاره د 2015 کال د اکتوبر په میاشت کې لارې چارې تنظیم شوې وې. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنګټن.